سوات من غور کې د امن په قیام او فوج نا سیول انتظامیه ته د اختیاراتو په حواله کې دو ولسی وګړو د خوشاله سرګندونه کړي او په مختلفو بازارونو کې ریلی وستلې شوې دي. سوات نشاط چوک کې د فایدار امن او د فوج لخوا اختیارات سیول انتظامیه ته حواله کولو په لړ کې جوړ کړی شوی جلسې ته د سیمې مشرانو ویل چې ولس کاله په سوات کې دیرپا امن قائم شوی دی. دوی ویل چې په بدامنۍ کې د سوات ولس د یو لوی تکلیف څخه تیر شوی دی. د سوات 100% خلک په دغه بدامنۍ څخه متاثره شوی ول چې پکې په زرګونو خلک وژل شوی ول او بیا ورته لوی مالی زیان هم رسیدلی و. اوس د امن په راتګ ولس ډیر خوشحاله دی. کم شهیدان شوي دي او د هغوی په سترګو کې تر اوسه پورې لا اوخی دی. آغا ما شمایان کم چی اتیمانان ناس دی آغا خوان دی کمی چی کل می ناس دی آغو تا من دسی الفاظ پیستو چا اللہ پاک دی پا غو رحمو کی من دا آغا سخت دا برکت دا لنزم پسوات کی آمن را دی اٹھول نا غیر قربانی دی پلو کری دا بسوات پا وطن مین او غیرتمن اولست پاک پوچ شکریہ دا کئی او لوس کئی چی دا امن د قیام لپاره باید د پاک فوج پولیس او د سیول انتظامیه د قربانۍ پسې شانه بشانه ولاړي. روسته د سیمې ګڼ شمېر خلکو د نشاط چوک نه تر ګراسي ګراوند پورې واک وکړو. واک کوونکو لاسونو کې د پاکستان جنډې راغستې وې او په لارې د پاکستان زنده‌باد نارې هم لګولې. واک او جلسه کې د سیمې یو شمېر سپین روبو سیاسي او سماجي خلکو ګډون وکړو. د کیمرمن مهر لشا سره نیاز احمد خان مشرق ټی وی سوات.